د نن شپې سرټي کې مو مولانا صاحب د حمید الله صاحب د پاکستان د دارالعلوم حقانیه پر مدرسې ځانمرګي برید دا برید د جمعې د لمانځه پر مهال د اکوړه خټک په حقانیه مدرسې کې ترسره شوی چې لسګونه کسانو ته یې مرګ ژوبلې اړولې ده د دې مدرسې مشر او د طالبانو پلوي مولانا حامد الحق په دې برید کې وژل شوی دی که مخه یې ونه نیول شي طالبان ښایي خپل ظلمونه او ځپونکي اقدامات د افغانستان پر خلکو لا زیات او پراخ کړي د افغانستان د بشري حقونو د وضعیت د لا خرابېدو په اړه اندېښنې د ملګري ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی د طالبانو پر ضد د دوامداره فشار او د نړیوالې ټولنې د بیړنۍ مداخلې غوښتنه کړې ریچارډ بنت خبرداری ورکړی چې که نړیوال اقدام ونه کړي طالبان به د خپل بشري حقونو ضد پالیسۍ پراخه کړي د طالبانو تر واک لاندې افغانستان د نړۍ تر ټولو استبدادي هیواد د 2023م کال د ولسواکۍ شاخص د طالبانو تر واک لاندې افغانستان له شمالي کوریا هم زیات استبدادي هیواد بللی دی او د غزې بشري ناورین خلک په داسې حال کې د روژې مبارکې میاشتې تیاری نیسي چې خپلو کورونه له لاسه ورکړي او تر خیمو لاندې ژوند کوي نن شنبه لسم د کاب چې برابره ده 28 د فبروري سره د مهال هم بشپړ خبرونه ظالمه مصباح یم نن د اکوړه خټک په حقانیه مدرسې کې د جمعې د لمانځه پر مهال ځانمرګي برید وشو پاکستاني رسنیو راپور ورکړی چې د دې مدرسې مشر او د طالبانو یو پیاوړی ملاتړی مولا حمید الحق حقانی په دې برید کې وژل شوی دی د راپور له مخې په دې ځانمرګي برید کې لږ تر لږه 4 کسان وژل شوي او له 20 ډیر نور ټپیان دي په ورته وخت کې د پاکستان د خیبر پختونخوا ایالت په پیښور ته نږدې روغتونونو کې بیړنی حالت اعلان شوی دی مولانا حمید الحق چې د پاکستان د پارلمان پخوانی غړی و په 2018 کال کې د خپل پلار مولانا سمیع الحق له وژنې وروسته د جمعیت العلماء اسلام د سمیع څانګې مشرۍ په غاړه واخیسته سمیع الحق چې ډیری وخت د طالبانو روحاني پلار په نوم یادیږي د افغان طالبانو یو کلک ملاتړی او د دارالعلوم حقانیه بنسټ کېښود چې د پاکستان یو له خورا اغیزمنو اسلامي مدرسو څخه دی د جمعیت العلماء پاکستان پخوانی مشر مولانا سمیع الحق هم په 2018 کال کې په خپل کور کې ووژل شو پاکستاني پولیسو ویلي چې بریدګر نامعلوم کس او سمیع الحق د پاکستان پر راولپنډي ښار کې د چاقو په ګزارونو ووژو د حقانیه مدرسې د پام وړ فارغانو په منځ کې د طالبانو 4 لوړپوړي چارواکي هم شامل دي د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي عبداللطیف منصور د حقانیه شبکې بنسټ ایښودونکی جلال الدین حقانی او د طالبانو د اطلاعاتو او کلتور وزیر خیر الله خیرخوا د دې مدرسې له فارغینو څخه دي له دې مخکې د امو په یو ځانګړي راپور کې څرګنده شوې وه چې طالبانو د حقانیه اکوړه خټک مدرسې ځینو فارغانو ته د ماسترۍ سندونه هم ویشتلي دي د پاکستان لومړی وزیر او ولسمشر د برید غندلی دی تر اوسه پورې کومې ډلې په اکوړه خټک کې د حقانیه په مدرسې د ځانمرګي برید مسؤلیت نه دی منلی د ملګري ملتونو د بشري حقونو ځانګړی راپور ورکوونکی د افغانستان د وضعیت په اړه د نړیوالې ټولنې د عاجلې مداخلې غوښتنه وکړه ریچارډ بنت د ملګري ملتونو د بشري حقونو په شورا کې وویل چې په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت په ځانګړې توګه د ښځو وضعیت نور هم خراب شوی دی او طالبان یو بنسټیز تبعیض نظام او جنسیتي تبعیض عملی کوي بنت همداراز خبرداری ورکړ چې که نړیواله ټولنه لا پسې کار نشي طالبان په خپل ظلمونه په ځانګړې توګه د ښځو انجونو او ممکن د مذهبي او قومي لښکریو پر وړاندې نور هم زیات او پراخ کړي هغه له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې پر طالبانو فشار زیات کړي ورته مهال د افغانستان استازي په دې شورا کې وویل چې نړۍ باید د دې وضعیت پر وړاندې بې تفاوته پاتې نشي دلته د ملګرو ملتونو د بشري حقونو په شورا کې د دې سازمان ځانګړی راپور ورکوونکی د افغانستان د بشري حقونو د وضعیت په اړه خپل تازه راپور وړاندې کوي ریچارډ بنت د بشري حقونو د وضعیت لا خرابېدو او سختېدو خبرې کوي او وايي طالبان یو ډول بنسټیز تبعیض نظام او جنسیتي ظلم عملي کوي چې د بشري حقونو پراخې سرغړونې له ځان سره لري د هغه په وینا د طالبانو د امر بالمعروف قانون د خلکو ژوند د ټولو برخو تر کنټرول لاندې راوستي او هیڅوک د دې ظالم رژیم له ځپونکو اقداماتو خوندي نه دی د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ځانګړی راپور ورکوونکی له نړیوالې ټولنې غواړي چې ژر تر ژر د افغانستان په وضعیت کې مداخله وکړي
که مخه یې ونه نیول شي، طالبان ښایي خپل ظلمونه او ځپونکي اقدامات د افغانستان پر خلکو لا زیات او پراخ کړي، په ځانګړې توګه د ښځو، نجونو او ښایي د مذهبي او قومي لږکیو پر وړاندې. دا به هغوی په یو پراخېدونکي کړۍ کې د تبعیض، بیلتون او ځپونکي اقداماتو ښکار کړي. د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی وایي چې ښځې د طالبانو تر سخت فشار لاندې دي. هغه له نړیوالې ټولنې غواړي چې پر طالبانو دوامداره او اصولي نړیوالي فشار راولي او د طالبانو د عادي کولو مخ ونیسي. نوموړی همداراز ویل چې هیوادونه باید له طالبانو سره هر ډول تعامل د بشري حقونو په برخه کې د عیناً باور وړ او تایید شوو پرمختګونو پر بنسټ مشروط کړي. د نړیوالې ټولنې لخوا د قوي او متحد غبرګون نشتون طالبان نور هم زړور کړي دي. موږ مکلف یو چې د بې تحرکۍ د دوام له امله هغوی لا ډیر ونه هڅوو. باید اجازه ورنه کړو چې تاریخ تکرار شي، ځکه چې دا کار به نه یوازې د افغانستان لپاره بلکې تر هغه هاخوا هم ویجاړونکې پایلې ولري. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ځانګړی راپور ورکوونکی د جنسیتي اپارټایډ د رسمیت پیژندلو او د هغه د جرم ګڼلو غوښتنه وکړه ترڅو د طالبانو د ځواب ویلو لپاره زمینه برابره شي. په ورته وخت کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازی په دې ناستې کې ویل چې طالبان د ځپلو نیولو، شکنجې او د بشري حقونو د نورو ډولونو نقض ته زور ورکړی. هغه باور لري چې طالبان د خپلو سیاستونو له لارې له نړۍ سره د خبرو دروازې تړلې دي. د طالبانو د بشري حقونو د سرغړونو ټول ابعاد یو عاجل او همغږي نړیوال غبرګون ته اړتیا لري. نړیواله ټولنه نشي کولی په داسې حال کې بې تفاوته پاتې شي چې دا جنایتونه لا هم دوام لري. له بلې خوا اروپایي ټولنې په یو بیان کې ویلي چې طالبانو له لوري عملي کېدونکو جنسیتي تعویض کولی شي د جنسیتي ځورونې لامل شي او د بشریت پر ضد د جنایت په توګه وپیژندل شي، چې د روم د اساسنامې له مخې افغانستان هم د دې تړون یو لاسلیک کوونکی هیواد دی. یادې ټولنې ویلي چې په افغانستان کې د طالبانو له لوري د بشري حقونو منظمې سرغړونې او ځپل په کلکه غاندي. طالبانو تر اوسه په دې اړه غبرګون نه دی ښودلی. د 2024م کال د خلکو د ولسواکۍ شاخص د طالبانو تر واک لاندې افغانستان د نړۍ تر ټولو استبدادي هیواد معرفي کړی. د اکومینس مجلې د دې شاخص په راپور کې راغلی چې افغانستان د استبدادي نظامونو په منځ کې تر ټولو بد ځای لري او په مدني ازادیو، انتخاباتو، سیاسي مشارکت او د حکومت په اجراءاتو کې 0 نمرې اخیستي. یو شمېر افغانان هم د طالبانو پر سیاستونو نیوکه کوي او وایي چې د طالبانو تر واک لاندې افغانستان کې هیڅ دیموکراسي شتون نه لري. د 2024م کال د خلکو د ولسواکۍ وروستی راپور چې د اکونومیسټ مجلې د څیړنیز واحد لخوا خپاره شوی ښیي چې د طالبانو تر واک لاندې افغانستان له 10 څخه د 0.25 نمرو په ترلاسه کولو سره یو ځل بیا د نړۍ په کچه د استبدادي هیواد په توګه نومول شوی. دا راپور د نړۍ 140 هیوادونه ارزولي او د ټاکنیز بهیر، مدني ازادیو، د حکومتي اجراءاتو، سیاسي مشارکت او سیاسي کلتور په ګډون د 5 اساسي معیارونو پر بنسټ افغانستان د استبدادي نظامونو په منځ کې په تر ټولو بد وضعیت کې ځای لري. و این امتیاز پایینی که افغانستان از آن خود کرده برمیگرده به نقض حقوق بشر، نقض آزادی‌های مدنی و نقض حقوق زنان در افغانستان. گروه طالبان با سیاست‌های سختگیرانه‌شان زندگی را در افغانستان به مردم بسیار دشوار ساختند. دا راپور وایي چې حتی د شمالي کوریا د خلکو ولسواکي د طالبانو تر سیوري لاندې افغانستان څخه بهتره ده، خو طالبانو تر اوسه دې راپور ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. متاسفانه مجله یاد شده در فرهنگ سیاسی به حاکمیت فعلی یک اشاره چند نمره داده است که این وضعیت را نشان میده، یعنی که فرهنگ سیاسی مردم افغانستان مرتبط به حاکمیت فعلی است که این را ما مردود میشماریم. یو شمېر افغانان هم وایي چې د طالبانو له بیا واک ته رسیدو وروسته په افغانستان کې د خلکو ولسواکي له منځه تللې ده. د طالبانو سخت دریځي پالیسي او د ټولنیزو ازادیو پر وړاندې پراخ محدودیتونه یې اصلي لاملونه دي.
چیزی به نام دموکراسی در افغانستان اصلا وجود نداره. حتی معنی دموکراسی را طالبان نمیدانند. دموکراسی یعنی داشتن فرهنگ، تعلیم، تربیت، آزادی فردی، حق مشارکت در جامعه که همه آن را طالبان سلب کردند. د نړیوالو راپورونو له مخې افغانستان په نړیوالو شاخصونو کې تر ټولو ټیټ ځای لري. د دې وړاندې د 2024 کال د روڼتیا نړیوال سازمان د فساد ادراک شاخص افغانستان د 180 هیوادونو په منځ کې د 12 امتیازونو په ترلاسه کولو سره په 115 ځای کې راوست. دا د تیر کال په پرتله 3 درجې ښکته تګ ښیي. همداراز د 2024 کال د نړیوالې لوږې شاخص راپور افغانستان د 124 هیوادونو په منځ کې د 10.8 امتیازونو په ترلاسه کولو سره په 114 ځای کې راوست او دغه هیواد د لوږې وضعیت جدي بللی و. په ویانا کې د فدرال غوښتونکو مجمع د غونډې په 2مه ورځ د افغانستان د فدرالي جمهوریت اساسي قانون معرفي شو. د دې مجمع یو شمیر مهم غړي فدرالیزم د افغانستان د روان وضعیت څخه د وتلو یوازینی حل بولي او ټینګار کوي چې انحصاري او قومي نظامونه له ماتې سره محکوم دي. له بلې خوا د پخواني ولسمشر د دفتر رئیس متین بیک ویلي چې د طالبانو ترمنځ کورنۍ جګړه حتمي ده خو د پیل وخت یې لا معلوم نه دی. د طالبانو وروسته د افغانستان لپاره نوې لارې چارې. د اوترش پلازمینه ویانا د افغانستان د فدرال غوښتونکو مجمع د 2مې ورځې غونډې کوربه دی. د افغانستان د فدرال غوښتونکو مجمع د غونډې په 2مه او وروستۍ ورځ د بېعدالتیو د سیاسي نظامونو د سقوط او په هیواد کې د ولسواکۍ د تحقیق پر عواملو د بحث ترڅنګ د افغانستان د فدرالي جمهوریت اساسي قانون هم معرفي کړ. دا سیاسي مجمع د واک پر نیولو، قومي سیاستونو او پر انحصار سیاسي جوړښتونو نیوکه وکړه او ټینګار یې وکړه چې د افغانستان د سیاسي جوړښت فدرال کولو له قومي استبدادي او د واک له انحصار څخه د وتلو یوازینۍ لاره ده. ما حاکمیت یک طرفه پشتونها را قبول نداریم. حاکمیت یک طرفه افغانها را که ما میگیم پشتون قبول نداریم. بس ساختار تغییر بکنه تا بقیه اقوام در یک وضعیت دموکراتیک بتوانند با هم همزیستی داشته باشند. الان شما میبینید زنها اجازه دست خواندن کار ندارن. بر زبان فارسی و بقیه زبان‌ها ستم روا داشته میشه. بر مذهب تشیع ستم روا می‌دارن. بقیه مذاهب حالا اگر هستیم بیاورید خیلی کم در افغانستان، ولی مطلقاً هیچ کسی در هیچ زمینه آزادی نداره. نه آزادی زبان، نه آزادی فرهنگی، نه آزادی حتی کنترل بر بدن خود، بر لباس خود، بر نمیدونم زندگی خودم ندارم به دلیلی که اینا اونجا مسلطه. د فدرال غوښتونکو مجمع د پخواني ولسمشر د مرستیال سرور دانش په ګډون د پخواني حکومت د یو شمېر مخکښې څیرو او د هغوی سیاستوالو له لوري رامنځته شوې چې د ریاست نظام او د طالبانو لخوا د جوړ شوي سیاست جوړښت منتقدین دي. د طالبانو په وړاندې د سیاسي ډلو د رامنځته کېدو هممهاله د هیواد د پخواني ولسمشر دفتر رئیس ویلي چې د طالبانو ترمنځ کورنۍ جګړه حتمي ده. متین بیک په یو مقاله کې ویلي چې د طالبانو خپل منځني اختلافات او جناح جوړونې په شدت سره روانې دي او د طالبانو دننه جګړه حتمي ده، خو د دې نښتې د پیل دقیق نیټه او وخت لا روښانه نه دی. د طالبانو د داخلي اختلافونو له زیاتوالي سره هممهاله د طالبانو په وړاندې سیاسي نظامي صفتبندي هم زیاتې شوې دي. له یوې میاشتې په کمه موده ویانا د 2 مهمو غونډو کوربه وه. یوه د مقاومت او ازادۍ جبهې او د طالبانو ضد یو شمېر سیاسي څیرو او بله هم د افغانستان د فدرال غوښتونکو غونډه چې نن پای ته ورسېده. همداراز یو شمېر ایراني رسنیو مخکې راپور ورکړی و چې عبدالرب رسول سیاف چې د طالبانو د سیاسي مخالفینو له مشرانو او د افغانستان د ژغورنې لپاره د مقاومت شورا غړی دی، ایران ته سفر کړی و. د ځینو شنونکو په باور دا سفر شاید له سیاسي حایشو او د هیواد د سیاسي وضعیت په اړه سلا مشورې وي. د افغانستان لپاره د ملګري ملتونو د سرمنشي ځانګړی استازی وایي د افغانستان پیچلی وضعیت یوازې ډونالډ ټرمپ ته د واک له رسېدو له امله نه دی. روزا وټنبایو د پرینستو پوهنتون له محصلینو سره په یوه ناسته کې ویلي چې د ښځو او پخوانیو سیاستوالو پر وړاندې د طالبانو سخت دریځه پالیسۍ هم د وضعیت د لا پیچلتیا یو مهم لامل دی. میرمن وټنبایو ټینګار کړی چې د تغذیې ناوریني وضعیت او د طالبانو لخوا پر بشري مرستو محدودیتونه
د افغانستان اوسنۍ مهمې ننګونې دي. هغې د طالبانو تر واک لاندې د ښځو وضعیت ډېر خراب بللی دی. په همدې حال کې یو شمېر ښځې او نجونې وایي چې د طالبانو محدودیتونه د ښځو ژوند له هره اړخه سخت کړی دی. افغانستان د نړۍ دویم بشري ناورین لرونکی هیواد چې شاوخوا 23 میلیونه کسان یې بشري مرستو ته اړتیا لري. سره له دې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازې روزا اوتونبایوا د پرینستون پوهنتون له محصلینو سره په یوه ناسته کې د افغانستان د خلکو د تغذیې ناوریني وضعیت او د طالبانو لخوا د بشري مرستو پر ویش محدودیتونه د هیواد تر ټولو لویې ننګونې وبللې. هغې د میندو د لوړې مړینې کچې ته په اشارې وویل وضعیت ډېر خراب دی. د یوناما مشرې همدارس زیاته کړې چې د طالبانو وروستۍ پریکړه دا ده چې د کورونو کړکۍ باید داسې جوړې شي چې هیڅوک د ګاونډیو ښځې ونه ویني. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي وایي د افغانستان پیچلی وضعیت یوازې د ډونالډ ټرمپ د واک ته رسیدو له امله نه دی، بلکې د ښځو او پخوانیو سیاستوالو پر وړاندې د طالبانو سخت دریځه پالیسي هم د وضعیت د لا پیچلتیا یو مهم لامل دی. په همدې حال کې په افغانستان کې د ښځو د حقونو یو شمېر فعالان هم د طالبانو محدودونکي پالیسۍ د اوسنیو ننګونو اصلي لامل بولي. در افغانستان تمام حقوق بشر نقض شده است، به خصوص حقوق زنان افغانستان. از وقت آمدن طالبان و دین سو سهم فعال زنان افغانستان که در جامعه داشتن ازشان گرفته شده است. یو شمېر افغانې ښځې او نجونې وایي د طالبانو محدودونکو سیاستونو په تیرو 3 کلونو کې نه یوازې له ټولنیز پلوه بلکې له اقتصادي اړخه هم پر دوی سخت فشار راوړی دی. دوی له نړیوالې ټولنې غواړي چې په دې بحراني شرایطو کې یې هیر نه کړي. سیاست‌های طالبان در سال گذشته خیلی روی زندگی و اقتصاد ما تاثیر گذاشته. در کل اقتصاد خانواده خود ما و اطرافیان ما خیلی پایین آمده و از مشکلات صحی گرفته تا غذای صحی با مشکل مواجه هستیم. نه زنان در خانواده ها کار کرده میتوانند، نه برای مردان در بازار کار آنچنانی وجود دارد. زنان و دختران افغانستان از تمامی حقوق خود محروم هستند و تمام حقوقشان توسط طالبان نقض گردیده است. ما از جامعه جهانی میخواهیم که به خاطر حقوق بشر تلاش کنه. د دې وړاندې هم روزا اوتونبایوا خبرداری ورکړی و چې پر ښځو د طالبانو محدودیتونه به جدي پایلې ولري. د 12 هیوادونو ښځینه بهرنۍ وزیرانو د طالبانو تر واک لاندې افغانستان د ښځو لپاره تر ټولو ځپونکی هیواد بللی دی. په تیرو 12 میاشتو کې نږدې 9 میلیونه کسان په افغانستان کې د اقلیمي خطرونو تر اغیز لاندې راغلي دي. د کډوالۍ نړیوال سازمان په خپل تازه راپور کې ویلي چې له دې ډلې له 500,000 څخه ډیری کسان د سیلابونو، وچکالۍ او نورو طبیعي ناورینونو له امله بېځایه شوي دي. په دې راپور کې راغلي چې 11 میلیونه څخه ډیر کسان په افغانستان کې د اقلیمي ناورینونو له جدي پایلو سره مخ دي. په افغانستان کې د کډوالۍ د نړیوالو سازمان مشر ویلي چې افغانستان سره له دې چې د ګلخانه‌ای ګازونو په تولید کې لږ ونډه لري، د هغو 10 هیوادونو په ډله کې دی چې د اقلیمي بدلونونو له امله تر ټولو ډیر زیان ویني. تیرو 12 میاشتو کې وخت نا وخت نړیوال اقلیمي بدلونونه پر افغانستان سوري اچولی وو. وروستۍ بیلګه یې 3 ورځې وړاندې د فراه، هلمند او کندهار مرګوني سیلابونه وه چې لسګونه کسان یې قرباني کړل. د کډوالۍ د نړیوال سازمان په تازه راپور کې راغلي چې د تیرو 12 میاشتو په اوږدو کې 9 میلیونه کسان په افغانستان کې د اقلیمي ګواښونو تر اغیز لاندې راغلي چې له دې ډلې 500,000 کسان د سیلابونو او وچکالۍ او نورو طبیعي ناورینونو له امله بېځایه شوي دي. راپور زیاتوي چې د 2021 کال څخه تر 2024 کال پورې 9 میلیونه کسان په افغانستان کې بېځایه شوي. نږدې 400,000 کورونه او شتمني زیانمن شوي یا له منځه تللي او نږدې 14,000 کسان د طبیعي پیښو له امله مړه یا ټپیان شوي دي. راپور دا هم وایي چې 11 میلیونه کسان په ځانګړه توګه په غور، خوست او جوزجان کې لا هم د اقلیمي ناورینونو له جدي پایلو سره مخامخ دي. د طبیعي پیښو یو بیلګه دلته په ګردیز کې خلک وایي د واورې ورېدو، د برېښنا کوچنۍ ستنې او ونې راپرځولي دي. تیری لارم بند په موټر نه راځي. دغه ورته تیری سټو کنداول طرف هم په موټر نشته او لکه څه برکوچونه راغلي دي، ډېر زیات لارې بند دي. یا هم په بادغیس کې د دې ولایت ځینې اوسیدونکي وایي چې د تیرې اونۍ بارانونو زیانونه اړولي دي.
ببینید این چوبک خلاصه ختمه. اگه از اینجا ما بار نمیشده می بلیم چپا میشد. د کډوالۍ نړیوال سازمان ویلي چې 96 سلنه د افغانستان کلیوال سیمې د اقلیمي بدلونونو له امله د طبیعي پیښو په وړاندې د حیاتي اقداماتو لپاره لازمي سرچینې نه لري. انسان که به خاطر از این کار میکنه که هر سال همین سل میاد مخروب بسیار میکنه، همین سرار همین سل میبره. چند دفعه طالب تقریبا دهار سعی کنه که چپه شده. د تازه راپور له مخې په تیرو 3 کلونو کې د سیلابونو او وچکالۍ په څیر طبیعي پیښو له وسلوالو نښتو مخکېوالی اخیستی او په افغانستان کې د بېځایېدنې تر ټولو لوی لامل یې ګرځېدلی. په افغانستان کې د کډوالۍ نړیوال سازمان مشر ویلي سره له دې چې افغانستان د ګلخاني غازونو په تولید کې د نشت په حساب ونډې لري، د اقلیمي بدلونونو له امله د زیانمنېدونکو له پلوه د نړۍ د 10 تر ټولو زیانمنونکو هیوادونو په ډله کې راځي. د تورخم لاره د 2 ورځې لپاره لا هم تړلې پاتې ده. اسوسییټډ پریس راپور ورکړی چې د تورخم پولې دواړو غاړو ته له 15,000 څخه زیات بار وړونکي موټرونه بند پاتې دي چې د میوو او سبزیجاتو په ګډون توکي لیږدوي. د دې رسنیو د راپور له مخې د یوې اونۍ لپاره د افغانستان او پاکستان په پوله د تورخم د مهمې لارې تړل کېدو 2 اړخیزه سوداګرۍ او د خلکو تګ راتګ ګډوډ کړی او سوداګرو ته یې مالي زیانونه اړولي دي. د راپور له مخې ډېر خلک د ژمي په سختو شرایطو کې بند پاتې دي. د تورخم لاره د مارچ په 13مه د طالبانو لخوا د سرحدي تاسیساتو د جوړولو له امله د پاکستان لخوا وتړل شوه. که څه هم طالبانو او پاکستاني چارواکو تېره اونۍ د لارې د بیا پرانیستلو لپاره خبرې اترې وکړې، خو دوی کومې پایلې ته ونه رسېدل. پاکستان د پولې په اوږدو کې د افغان لوري لخوا د تاسیساتو د بندولو غوښتنه کړې، خو طالبانو د پاکستاني چارواکو وړاندیز رد کړی دی. اوس هم اقتصادي خبرونه. د هلمند ولایت شمېر اوسېدونکي وایي چې د سړې هوا په موسم کې په دې ولایت کې د لرګیو بیه په بېساري ډول لوړه شوې ده. دوی وایي چې د کافي سون لرګیو د اخیستلو توان نه لري. د دوی په وینا دوی اړ دي چې د 80 افغانیو په بدل کې 1 من لرګي واخلي. د سړې هوا په موسم کې په هلمند ولایت کې د سون لرګیو بیه لوړه شوې دي. د دې ولایت یو شمېر اوسېدونکي وایي چې د 1 من لرګیو بیه 80 افغانیو ته رسېدلې ده چې د دوی په وینا ګرانه ده او د دې ولایت ډېری اوسېدونکي د اخیستلو توان نه لري. اوس زموږ د خلکو حالات ډېر خراب دی، یعنې کومکونه ور باندې بند دي، کومکونه هم نه ورته راځي او یو کښو کرونده و زراعت مالداري هم د لاسه ورکړې ده. د هلمند یو شمېر نور اوسېدونکي وایي چې د خپلو کورونو د تودولو لپاره د غرونو بوټو کارولو ته اړ دي چې لوګی یې ناروغۍ رامنځته کوي. دغه بوټي موږ من په 80 روپۍ اخلو، ماښام اور نه لرو. یو شمېر وړې اوبډنکې ښځې وایي چې د دودیزو تارونو په بازارونو کې د خراب وضعیت له امله د دوی کاروبار هم بې خونده شوی دی. منوره وایي چې هغه باید د ځان او خپلو ماشومانو د ژوندي پاتې کېدلو لپاره په پور خواړه او سون توکي واخلي. چې کاک غوړي په کور کې نه لرم، اوس مې دا ورور ته وویل د اکادر کې نیمه کیلو وازګه واخلم، هغه غوړي کومه خپل ګزاره په وکړم. یوه کپه وړه راځي راسره تلاشي وکړي، کوم وړه پیدا کړه یا مو غوړي پیدا کړه دا یم اوس د بازاره رالم، دې دوکان ته ودرېږم په قرض یې راکړه، دې دوکان ته ودرېږم، یو مسلمان یې راکړي بیا هغه قرض د په څه شي ورکړم، بس د کونډې وضعیت په څه شي. دا په داسې حال کې ده چې د کافي برېښنا د نشتوالي او د تیلو او ګازو د لوړو بیو له امله د هلمند ډېری اوسېدونکي د خپلو کورونو د تودولو لپاره لرګي کاروي. نن هم د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیې یو امریکایي ډالر 3.25 افغانۍ، یو یورو 15.15 افغانۍ، زیانې لره 1.8 افغانۍ، زر هندي روپۍ 295 افغانۍ، یو د مارچ درهم 19.94 افغانۍ او زر پاکستاني روپۍ 255 افغانۍ. او د بهرني خبرونو په لړ کې د غزې اوسېدونکي سږ کال په داسې حال کې د روژې مبارکې میاشتې ته چمتووالی نیسي چې ډېری کورنۍ خپل کورونه له لاسه ورکړي او لا هم په خیمو کې ژوند کوي.
د عادي ژوند ته د بیرته ستنېدو هڅو سره سره جګړې او ویجاړۍ لا هم په دې ښار کې سیوري غوړولي دي. په خان یونس د غزې په زړه کې خلک هڅه کوي چې په محدوده امکاناتو سره د روژې مبارکې میاشتې ته چمتوالی ونیسي، خو د ډیرو لپاره دا روژه د پخوا کلونو د روژې په څیر هیڅ ورتوالی نه لري. په داسې حال کې چې ګڼ شمېر خلک لا هم په خیمو کې ژوند کوي، ځینې پلورونکي هیله لري چې سږکال روژه د تیر کال په پرتله یو څه شوي، خو بیا هم بیه د جګړې د دورې په پرتله لوړې پاتې دي. یمن الفقاوي چې د بازارونو یو پلورونکی دی وایي که څه هم بیه د جګړې د سختو شیبو په پرتله راټیټې شوي دي، خو د ډیرو خلکو لپاره لوړې ګڼل کیږي، په داسې حال کې چې د غزې اوسیدونکي د روژې مبارکې میاشتې ته چمتوالی نیسي. د اوربند د غزولو مذاکرات لا هم روان دي. د جنوري په 19مه د 3 پړاو اوربند له پیل وروسته یو شمېر اسرائیل یرغمل شوي کسان او فلسطیني بندیان خوشي شوي دي، خو د اوربند د راتلونکي پړاو او د جګړې د پای ته رسېدو لپاره خبرې لا وروستۍ شوي نه دي. د خبر ټولګي په پای کې مو هم د لوبې خبرونه. د افغانستان او استرالیا ترمنځ د اتلولۍ جام کرکټ سیالۍ روانه ده. افغانستان لومړی توپ وهنه وکړه او د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره د استرالیا لوبډلې ته 240 منډو هدف وټاکه. اوس مهال د استرالیا لوبغاړي د دې هدف د پوره کولو لپاره توپ وهنه کوي. افغانستان خپله دویمه لوبه له انګلند څخه وګټله او په زړه پورې لوبې نندارې ته وړاندې کړه. د آشیهار کراټې د دوستۍ جام سیالۍ پرون په پلخمري ښار کې د 4 سپورتي کلوبونو د 40 ورزشکارانو په ګډون سره پیل شوي. په دې سیالیو کې چې په 2 سټایلونو کې کاټا او مبارزه کې ترسره شوي، د کهکشان سپورت کلب لومړی مقام خپل کړ، په داسې حال کې چې د ځوانانو اتحادیه او عقابان کلبونه په ترتیب سره 2م او 3م مقامونه ترلاسه کړل. قدر ملیدونکو مانه چې درېیمه له امو سره وئ، د لا هم زیاتو کره او تازه خبرونو لپاره تاسې کولی شئ چې امو د ټي وي پاڼې نښانۍ لاندې مونږ وڅارئ. علامه مال ښه شپه.